لوبغاړي می وسوځول او د ټیم لپاره می ډیر ښه پرفارمنس وکړ مین اف د میچ سوما او ډیر زیات خوشاله یم د کوچز نه دولت حاجی نسیمه سره درې میاشتې راځي ډیر زیات خواري استلې ده ډیر زیات مهنه ډیر سره استلې ده او د کوچ روز خان کپتان نه ډیر زیات مننه کوم سیما باندې ډیر زیات اعتماد وکړ زه ټیم ته انکلم او د دې اعتماد ما بیځای نه کوم د هغه کوم اعتماد سیوا مور ما او تاسو یې کو او د سینیئر لوبغاړ نه ډیر زیات مننه کوم چې دې ما په ګرون کې ډیر داډه کوي او ډیر سپورټ کړای ما مننه